لاسونه د همت ګریوانو باسم د ژوند از غنج مالابات کې بلا خو باسم اوی زموږ مینه خو الله د نندارو مینه ده هغه جامې وینځي او زه ورته اوبه باسم مصطفی باچا ته پاس کومه چې راشي دا چې مرور مرور ګرځېته دا چې مرور مرور ګرځېته ګرځوم قسم نه کړه ځان کړې او دا ځلې په خپل خپل راه نیلې او زه بغټ تلې دا چې مرور مرور ګرځېته ګرځوم قسم نه کړه ځان کړې دا ځلې په خپل خپل راه نیلې او زه بغټ تلې په خپل راه کړې استاد محترم تصور مالی روان سے ملاس کے اجازت داغیو نسان سے تھوڑا تسلامون احترامات کے درد چی اختن شویرا زو پر ثواب میر دے فخر کو زو پر ثواب میر دے فخر کو مولد تدیر زمانی لکے شیر خان موسی او تا پر برسون تا بودم کھولی آوال تکی رستا ہونی انکوان ہوا صرف پاکری غزل دو مچی زو ثوابے میر دے فخر کو دل تدیر زمری لکے شیر خان موسی او تا بغو پرشتو تا بودم کھولی اول تکی دستا ہونی انگوان موسی آخرانی رضا دوام چی نوی وادی سر مخشوی اما نوی وادی سر مخشوی اما او پیا حادثی سر مخشوی اما مولا تا بیر رد ضرور آیا خوب کی اگی سر مخشوی اما نمی شوفل نتر صبر شما خوشی کسی سر مخشوی اما راشه ځواني می په اور سي دل او راشه نشي سره مخوي ما د هر احساس سره ستا یاد او سړکي دا سلام دي سره مخوي ما د مصطفی دی بلا اوس وی مودي چې شوګري سره